تاسو مهرباني وکړئ مایک مخلص کی هلته کمنټ کی په چیټ کې مثال کلی وو نو دا دی وخت مو درکې مهرباني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محترم عبد المالك، ستار جنرال صاحب ته سپیشل سلامونه. جنرال صاحب غږ مې اوري؟ او قربان غږ بیا اور مهرباني. څنګه یې جنرال صاحب؟ دماغ خو ډېر ارمان وي چې تا سره زه ولې خبرې وکم یاره په لایو کې. الحمدلله دی الله فضل لبی خی خیاس خیاس دی ولا شکر دا عبد المالک زه دې ټولو ته ډالې کوم پوښیم. عبد المالک مشال صاحب، عبد الحق پیدا صاحب، میوند سیال صاحب، حبیب کندوزی صاحب، ستر جنرال مبین صاحب، دی قطر دفتر مشرانو صاحبانو ته، او ملا هیبت الله خونزاده، تاسو ټولو خور و مور وغه مخه نه نه پرېږده پرېږده مننه مننه تاسو ښځې وغه د سپوږنو